په افغانستان کې د یونیسف ادارې عمومي مشر عادل خدر د چنګاښ په اتمه د ننګرهار والي سلیم خان کندوزی سره د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د لیدنې پر مهال یادې څرګندونې وکړې. ننګرهار والي سلیم خان کندوزی د یونیسف ادارې د شوو مرستو مننه وکړه چې په ننګرهار کې د کوچنیانو د سالم ژوند کولو په موخه بېلابېلو ادارو سره ترسره کړې. نوموړي زیاته کړه په ننګرهار کې د پولیو ضد واکسین پروسه ښه تطبیق شوې او همدارنګه د دغه پروسې د لا پرمختګ په موخه د دې ولایت د اتو ادارو ترمنځ هوکړه لیک لاسلیک شوی چې د اړوندو ادارو د همغږی او د واکسین د پروسې د ښه تطبیق له امله د واکسین هیڅ مثبت پیښه نه ده لیدل شوې. هغه وایي په تیره دوره کې 1000 ماشومان له واکسین څخه پاتې وو چې د قومي مشران او دیني عالمانو په همکارۍ ورته واکسین تطبیق شو او پاتې کوچنیانو ته هم د تطبیق هڅې روانې دي. ننګرهار والی ویل تورخم خارګوټي کې د ورځې سلګونه کورنۍ تګ راتګ کوي او ټولو کورنیو کوچنیانو ته د واکسین د تطبیق پروسه په ښه ډول روانه ده. د ښاغلي کندوزی په وینا په تورخم خارګوټي کې هغه ماشومان چې شاخه کارونه پرې ترسره کېدل د کار او ټولنیزو چارو ادارې له لوري ورته د عصري او حرفوي زده کړو مرکزونه جوړ شول. ننګرهار والی په افغانستان کې د یونیسف ادارې له مشرې په دغه ولایت کې د واکسین د لا ښه تطبیق ماشومان ته په ښوونځیو کې د پاک اوبو برابرول او ښوونځیو ته دیهاتي جوړولو په برخه کې د مرستې غوښتنه وکړه. په افغانستان کې د یونیسف ادارې عمومي مشر عادل خدر په دې ولایت کې د ماشومانو د روغتیا وضعیت ته ښه پاملرنې له امله د ننګرهار والی څخه مننه وکړه. نوموړي ژمنه وکړه چې په دې ولایت کې به د ماشومانو د لا ښې روزنې او روغتیا په برخه کې خپلې مرستې زیاتې کړي.